دغه به یو خور سوال کړي وي دا واده په دې پروګرامونو کې کړی چې ونې مې مودا کوم چې ناوی جنهی دا دیسی پشتیج لپاسی کینی یا بدن دیسی باندی کینی نا سبب ودونا را بوها بشان ندی اسو حلو ترقی کردی دا پروگرامونی و کرسیانی و حالونی و بوها بساده ودونو نو آیا دا سوال داری چی دا ناوی جنهی دیسی لگو برا کینی جنا خرکی وینی دا جایز دیگ دیسی و کنا الجوابو بالله الدوری د دې سي پښتين چې په سي کې دي یو کورسي په غټه دنګه په دې سي باندې د پربي کې وي تل منسا الکوشه وتموي او د څه نه کار نه دي بلکې د په عرب کې مخ کې نه دی واشتي ذکر په مصباح المنير کې او شرف الكوكب المنير کې به کې د دې تذکره راغلي ده د دې منسا او کوشه نو په دې کې سحرت نشته او نه داسې تکبر دی بلکې د دې لپاره یې چې د هرې زنانې د ارمانې چې ما څوک ولیدې دا ناوې مې ولیدې نو ناوې لکه بره ناسته ده چې ټولو ته ښکاري خو په یو شرط دی په دې شرط سره چې د پردو سرونه به پټې د نن سبب د انګریزانو د اندوانو نه بله طریقه اخیستې شوې ده یا ډیر مارکیټ وټکړی دی یا د دین نه لري شي نه وي د پیسې شو نه لکه چې نه بدوانه یو ځای نه سي په یو غټ کرسي یا بر په سټیج باندې چې نه سي چلې وي د دې لپاره چې اته نه کی نه کنه کی د حرام دي اسی کله نه کړی سره حیران شي نه کوم ست چا کړی نه وروته پروګرام او ته د نوښ خلک دې دې زبرت یې لیک څه بد واده نه کړی دی ازل نه ولې په دې باندې څه پرخت دا یو ته وښه ورو چې دنه مې راځه پر دې کې زه دې تری مولې ته څه لیکل نه وړي دي که دې ټول خپل دې کې څه چې دې بدل نه زی ټول حرام کړو دې دا تری کده مو سره مه نه ده هیڅ خبره نه ده چې دا ځان سمبالي او کده پر اپونه ولېږي او هر څه چاچی او کدا په سټیج کې نی او کدا په کرسي کې نی او کدا د ژوند دي کې نی او شرط پکې دا دی چې پر دې شری و نه یې زړه نو کوم کې څه او نه دی چې دا واده دې په دې نه راولي مونږ یې ویل نه هیڅ وی مونږ یې ویل دا کې شی وي دا به تاسو ته خبرې دا کې شی کې یو پس کې دی مشرانو حضور یې زوږ کړی واده دې نه راولي دلیکوی سړې دې چې تر مې پړ دې نه کیس او چې نو واده کړې نو سړې دا حرام دي کده پکې نه او خلک الکانو جنکی کړي وډی کی نه او صرف دې سره نو پروګرام ځل په حیا او په پړ دې کې نو به څه خبر نه ده جنې دې سي ژوند کې والله اعلم کوم ملګرو چې ودونه نشته الله یې اغوی ته ودونه سن ځکه چې دا مې عذاب دی چې سړی پکې اخته شي او د الله دې لوی نعمت نه سړی محروم شي نو کوشش وکړئ چې د چا ودونه دی نه تعدیب وکړي که نه سبا به ملګرو هم ډېر شوي نو داسې نه چې بیا خلک لا شنو کې د روي غریب څه پرمان پر شو غریب دواده پرمان نه